هر فرهاریو خوخو خلنه وایو فرهار فرهاریو خوخو خلنه وایو تو گل پشانه سندنی پیدایو او تخپل خایس وخوڑی او زد غم وخوڑم تخپل خایس وخوڑی او زد غم وخوڑم او زد غم گینی مونگا او تا یو کلنی پیدا یو خپل خایس وخوڑی او زد غم وخوڑم گینی مونگ تا یو کلنی پیدا یو او یو بلا کتارا او چه هغوی په سامه مونږ په دشته لاړو مونږ ړانده شو که د کس ته لاړو هغه یې د خپله سره بره لاړل مونږ د خپلو خپو نه ښکته لاړو ډېره مننه ډېره مهرباني.